بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مهرباني څنګه چې تا پخپل دا خبره په دغه کې سوال کې وکړه چې خبره په اربونو په زرګو په لکو پټول کې خدای مینټیننس دې نه هغه بیا مینټین کیږي نه حالانکه دی وایي چې موږ ولا چوکیداران هم نیولې دي خو د بده مرغه ساسو په توسط حکومت ته دا سوال کوم چې کوم چوکیداران جزانه نیول شوي په کلونو کلونو د هغې تنخواګانې نشته نو چې یو سړي ته تنخواه نه میلاویږي نه هغه پخپله ظاهره خبره د هغه به د هغې سیس خیال څه وساتي نو ستاسو په توسط دغه سوال هم حکومت مچیره غوله کم از کمه تنخواګاه ونې ورکړي خو چې کم بوټي لګي نو په کار دا ده او زما دا خیال دی ستاسو د سوال سره سواره سره سوال زموږ چې دی نه داسې قدرتي قدرو دغه دی قدرتی بوٹے پیدا کی دل دل بوٹے نہ لولو اڑو ضرورت ہم نشتے ان شاء اللہ دل دے خبر امن راشی دل دے حفاظت وکڑے شی دل دے پخپل دم رو بوٹے دا کی کخیر چے دی زنه بنور زیادہ سپلائی کی گی او مینٹیننس نہ کی گی چے مینٹیننس وشی او دا غی ذمہ وار مقرر شی او ذمہ وار نہ بیا تہ پوس وکڑے شی ان شاء اللہ دسی مسئلے بن راضی دی پتہ وسو دن چے پکم دے کی من ولاڑو ما تہ پاول زلا لا مدل تکے او ما تہ ډیر افسوس تے چے من خودی دا توجہ ډیر ورکڑا پلانٹیشن لا اسنگ چې وجود د پاره د سا ضرورت ہے او د سا د پاره چې د اکسیجن ضرورت ہے اکسیجن د پاره د بوټي ضرورت ہے نسی د قوم د ترقی د پاره چې د تعلیم ضرورت ہے په 2010 کې دا استابلیش شو دا 2019 شو نو زما ساسو په توسط حکومت ته دا خواسته چې کم ذمہوار دی پوری تور کدا حکومت په خپل اندازې ذمہوار دی کنور څوک ذمہوار دی او ساسو په دې کم غټ رول جوړیږي جی چې تاسو دا هایلایټ کې چې په 2010 کې جوړ شوی نو سید 2019 په نه کال کې تر اوسه پوری هغه بلډینګ نشاله ته ماشومان نه ناراضي سبا اکیډمیک بلاک نه نه جوړ شوی نو هغه ته پته څنګه یونیورسيټي وي صرف روډ باندې خواته یونیورسيټي نشي ویلې سو صرف دروازه خواته یونیورسيټي نشي ویلې او څومره پیسې چې زما په خپل په نه کال کې دا دغه په مت کې لاړې د کرایونو په مت کې که په دغه پیسو باندې موږ دغلته کې خبره بنگلې غسته شوی نو شاید چې د بلډینګونو ته به بیا هم ضرورت نه راغله.